السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مرګر امید لرم چې روغ جوړ صحتمند به د صحت په جامه به انشاءالله نن مونږه په اکسل کې مخکې پرله پسې فردر کار کولو لګیو. انشاءالله مونږ نن پکې یو کار کوو، یوزر فارم یو ټیبل به څنګه جوړو. زه یوزر فارم جوړوم، د هغې دپاره یو شارټ فارموله کوم. مثال के तौर पर ما سره کسان دي نیم پوسټ د هغوی سیلری او د هغوی سیلری څومره ده، هغې ته الاونس ما څومره زیاتې پیسې ورکړي، هغې ته ما الاون کره څومره ورکړه او د هغوی نیټ سیلری څومره برابره شو. دلته یو شارټ فارموله کوم، الاونس یې څومره ورکوم. لکه مختلف کمپنیان ادارې به تاسو کتلې وي، هغوی وایي چې مونږ 10% ورکوو، میډیکل ورکوو، ترانسپورټ ورکوو، رهایش ورکوو. یا دغه شانتې ډېرې کمپنیانې به تاسو کتلې وي، هغوی وایي مونږ پر ایر، لکه د ګورنمنټ چې کومه کاته وي هغوی وایي مونږ پر ایر 10% تنخواه کې انکریزینګ راولو. یو کس ته پرله پسې لکه یو کال ډیوټي وشو، 2 کاله وشو، 3 کاله وشو، 4 وشو، دغه شانتې مختلف کلونه وشو، خو هغه موږ معلومو چې یاره د ده تنخواه څومره کېږي. هغې دپاره فارموله کوي is equal to salary multiply by څومره پرسنټ ورکړي، 10% ورکړي که نه 15 سویم چې 15% ورکوم، ملټیپلای by 15%. کلیک آن انټر، ماته به معلوم شي. اوس نیټ سیلري معلوموم، نیټ سیلري معلومولی شم is equal to دې ځای نه SUM سم بریکټ سټارټ څه شی سیلري جمع الاونس اور منفي لون. دا لون به ترېنه ما چې کومه قرضه ورکړې ده، دا سیلري او الاونس دا به ماته جمع کړي او لون به ترېنه منفي کړي، بریکټ بند. کلیک آن انټر، ماته یو سمپل دغه راله. زه د دې نه یو سمپل ساده ټیبل جوړوم. ما دا سلیکټ که سلیکشن مې واغستلو، سلیکشن په مختلفو طریقو واغستلی شي. د دې ځای نه زه رالم انسرټ ته اور انسرټ نه ما ټیبل کلیک، ما ټیبل هیز هیډر اور په دې که چیک چېرته په دې باندې نه وي لګېدلی، چیک پې ولګوه، که لګېدلی وي الریډي پې شته اور کلیک آن اوکې. رالو د دې نه زه اوس څه شی جوړوم، یو یوزر فارم جوړوم. یوزر فارم د کوم ځای نه جوړولی شي؟ سمپل پهله وګوره د مینیو بار کې که یوزر فارم نه وي د دې ځای نه راوستلی شي د ایکسل آفیس بټن اور ایکسل آپشن باندې کلیک کا اور دې ځای نه وګوره کسټمایز دې کې وګوره یوزر فارم څه شی دی پکې آل کمانډ یا کمانډ ناٹ ان ریبن، هغه چې کوم په ریبن کې نه دي هغه ماته صرف ما راوښیه شو کراته. یوزر فارم ټیک شوه، په دې کلیک کا اور د دې ځای نه بعد په دې ایډ باندې کلیک کا. ایډ باندې کلیک دا ما سره یو یوزر فارم رالو. دا هلته په ریبن کې شو کېدل غواړم، په ریبن کې شو کولی شم. کلیک آن اوکې. د دې ځای نه وګوره هغه یوزر فارم ما سره کویک اکسس ټول بار کې رالو، په مینیو بار کې هم شو کولی شي، خو زمونږ دلته یو شارټ فارم کې پکار دی. دې ځای نه یوزر فارم جوړوم، سمپلی په یوزر فارم کې کلیک کا، ما ته به یو یوزر فارم راشي. دې ځای نه اوس ته ټیبل ورکوه، ما ورکه خان مثال کے طور پر پوسټ د ده څه شی دی ټیچر دی اور سیلري څومره ده 8000. لاون د څومره اخیستی 3000 لاون اخیستی. ټیک شوه، کلیک آن انټر، نیو باندې انټر باندې کلیک کا، ماته به د هغه ډیټا انټر شي. دویم دی حماد پوسټ څه شی دی، دا پرنسپل دی اور سیلری څومره ده د 12000
لاونې څومره اخیستی د صرف 1200 روپۍ انټر ور مخکې ورځه. طاهر دی د ده پوسټ څه شی دی پکې یم چې واچمین دی اور سیلري څومره ده 5000 د لاون څومره اخیستی لاون یې نه دی اخیستی ور کلیک آن انټر. بل یا سر اور پوسٹ څه شی دی پوسٹ مثال کے طور پر ڈاکٹر دی اور سیلری څومره ده سیلری مثال کے طور پر 15000 ده لاون یې څومره اخیستی 4000. لکه شانتې یوزر فارم کې چې ته څومره انټري کې پکې هغه اتوماتیکلی ماته دلته ټیبل کې پوټ کېدلی شي. دا اوس زمونږ نن یوزر فارم جوړېدل هاو ټو کریټ ا یوزر فارم به څنګه جوړی د هغې طریقه دا دې دپاره دا ویډیو مکمل کمپلیټ وګورئ. انشاءالله امید لرم چې لرننګ به وکئ یاد به کوئ اور دغه شانتې که زمونږ یوټیوب چینل کې څوک نوي وي یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ اور فردر شیر کړئ ملګري انوایټ کړئ په پښتو ژبه کې په خپل کور کې لرننګ وکړئ د کمپیوټر. ایم ایس ورډ تقریبا زمونږ کمپلیټ ختم شوی ایم ایس ایکسل کې کار پرله پسې سټپ بای سټپ شروع دی نن سټاپ کار لګیا دی فارمولې لګیا دی انشاءالله مونږ څه داسې کتونکي اوسه مونږ چې هغوی دا خبره وکړه چې تاسو سر برای مهرباني یوزر فارم جوړ کړئ زمونږ په ایکسل کې یوزر فارم ډېر زیات پکارېږي نو د هغې دپاره مونږ دا ویډیو جوړه کړه او دغه ویډیو وګورئ فردر شیر کړئ او ملګري ورته انوایټ کړئ. تھینک یو شکریه دا کوم د ټولو یوزر فارم ختمومه دې ځای نه کلوز دا ټیبل هم ختمومه کلوز په کلوز سره زما